Assalamualaikum dear friends, I'm تاسو شهریار او تاسو ګورئ شهریار ټي وي. ډیر فرندز تاسو څنګه کولای شئ د فیسبوک ډیسیبل شوی اکاونټ تاسو ریکور کړئ. نو ډیر فرندز ما هم په دغه نوی میتھډ باندې خپل آی ډي ریکور کړله. نو تاسو پروف کتل هم شئ شهریار خان نامه ده د فیسبوک آی ډي والا. نو ډیر فرندز ما ویډیو تر اخره پورې وګورئ، یعنی سټپ بای سټپ وګورئ تر څو پورې کولای شئ تاسو د خپل د فیسبوک آی ډي ډیسیبل شوی اکاونټ ریکور کړئ. نو ځکه چې ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو شهریار ټي وي سبسکرایب کړئ نه وي نو په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د ګنټۍ نشان په آل باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې لیټسټ ویډیو یوټیوب ته ورکوم نو هغه به تاسو پورې زر تر زره درراسي. نو ځئ چې ویډیو سټارټ. ډیسیبل فیسبوک اکاونټ ریکور کولو دپاره به سمپل مونږه د فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړو. نو ډېر فرینډ دلته له مونږ نه غواړي ایمیل چې کوم ایمیل د موږ په موبایل کې انټر وي یعنی لاګین وي د پلی سټور آی ډي چې کومه د موږ په موبایل کې لاګین وي نو هغه د پلی سټور آی ډي ایمیل به دلته مونږ ورکو چې څنګه مونږ دلته خپل ایمیل ورکو ډیر فرینډ. نو ډایرکټ ولی به مونږ په سینډ کوډ باندې کلیک وکړو. نو زه به دلته خپل ایمیل ورکم او زه به ډایرکټ ولی په سینډ کوډ بټن باندې کلیک وکړم چې زه څنګه د سینډ کوډ بټن باندې کلیک وکړم ډیر فرینډز. نو اوس به مونږ بیک شو. نو دلته مونږ نه کوډ غواړي نو اوس به مونږ بیک شو ډیر فرینډز. لاړ به شو جیمیل اکاونټ ته. نو زه به بیک شم او لاړ به شم جیمیل اکاونټ ته. نو دلته زما جیمیل اکاونټ پروت دی. نو څنګه زه په جیمیل اکاونټ اپ باندې کلیک وکړم ډیر فرینډز نو دا به زه سمپل فریش کم چې څنګه زه فریش کم ډیر فرینډ. نو تاسو کتلی شئ ماته له فیسبوک نه اس ام اس راغلی دی یعنی ایمیل راغلی دی. نو ډیر فرینډ زه به لاندې سکرول ډاون وکړم. نو تاسو کتلی شئ ډیر فرینډ زما دغه آی ډي ډیسیبل شوې ده. نو د دغې آی ډي ماته یعنی کوډ رالو 507087 ماته دغه کوډ رالو ډیر فرینډز. نو اوس به زه بیک شم او په فیسبوک اپلیکیشن کې به زه دغه کوډ ورکم. دلته به زه پکې انټر کم 50 70 اور 87. نو زه به اوس په نیکسټ بټن باندې کلیک کوم چې زه څنګه په نیکسټ بټن باندې کلیک کوم ډیر فرینډ. نو دلته رالی اپلوډ یور آی ډي. نو دلته زما نه یو پکچر غواړي د آی ډي کارډ والا د ان آی سی والا یا که د چېرته د تاسو د سټوډنټ کارډ وي نو هغه والا یا د لایسنس کارډ وي. نو ډیر فرینډ د دې نه بعد به پر لیفټ هینډ باندې چې کوم لیکلي دي نیډ هیلپ نو موږ به په دې بټن باندې کلیک وکړو. نو موږ به د فوټو چې کوم رولز دي ریګولیشن دي نو هغه به موږ پړاو کړو. نو دا چې کوم لیکلی دی ډو ناٹ هولډ د آی ډي ان یور هینډ یعنی چې په لاس به تاسو یعنی پکچر نه نیسئ او لاندې چې کوم لیکلی دي یوز برایټ بټ ناٹ اوور هیډ لایټ. نو ډیر فرینډ په دا دریم نمبر باندې چې کوم لیکلی دي سنټر یور آی ډي کې وایي چې دغه به بالکل په فریم کې راولئ چې کوم پکچر تاسو وباسئ. الایټ د کیمراز اف یور آی ډي ودین د فریم. زه به اوس خپل پکچر ان آی سی چې کوم دی نو د دغه پکچر به داسې ورته ونیسم. نو دا خپله سکینینګ کوي چې څنګه دا سکینینګ وکړي ډیر فرینډ. نو زه به ډایرکټ ولې لاندې په سبمیټ بټن باندې کلیک وکړم. نو ډیر فرینډ تاسو کتلی زما چې کوم پکچر دی نو دغه یې واخیستو. کنفرم یور اکاونټ ته به دې ته به مونږ لږ غوندې ویټ وکړو چې ویټ ورته وکړو ډیر فرینډز. نو د دې نه بعد چې کوم انټرفیس راښکاره شي موږ ته نو په هغه باندې به مونږ عمل کوو. وی ریسیوډ یور انفارمیشن وایي چې مونږ ته د تا انفارمیشن را سینډ شو. نو ډیر فرینډ د تاسو چې کوم آی ډي ده دا به د 2 غنټو نه بعد یا د 3 غنټو نه بعد به کولاو شي. نو ډیر فرینډ که چېرته تاسو ته زما ویډیو مزه در کړې وي نو پلیز زما ویډیو لایک کړئ او ویډیو شیر کړئ فیسبوک واتساپ مسنجر باندې تر څو پورې د تاسو ملګري یا دوستان د دې نه فایده واخلي.